پر طالبانو د مرکتی تازه او دویم کامیاب عملیات زابل کې د مرکتی زبردست کارنامه وکړه. سلامونه لیدونکو، ویډیو تر اخره وګورئ او د مهربانۍ لمخې مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. هغه قطعه چې د امریکا ډلټا فورس قطعې غوندې تمرینات یې کړي او په ټوله سیمه کې بې سارې ده او کسان هم ورته د کمانډو څخه د سختو ازموینو وروسته کامیابیږي. د افغانستان دښمنان او په خاصه توګه طالبان یې له نوم څخه هم ویریږي. تازه خبر دا دی چې زابل کې 15 طالبان د مرګ قطعې پر کمین ور برابر شوي دي. د زابل ولایت په میزان ولسوالۍ کې 15 طالبان چې غوښتل یې د یو طالب قمندان جنازې ته ولاړ شي، د افغان ځواکونو د مرګ قطعې پر کمین ور برابر شوي دي. امنیتي سرچینې وایي د مرګ قطعې په دې کمین کې 15 طالبان ځای په ځای وژل شوي دي او 10 نور ټپیان دي. د سرچینې په خبره د طالبانو د یادو 15 تنو ټولې وسلې او مهمات او تر څنګ یې نقلي وسایط هم د افغان ځواکونو لاس ته ورغلي دي. د معلوماتو له مخې په وژل شوو کې د ملا تواب په نوم د طالبانو د سرې قطعې یو قمندان هم موجود دی. یادونې وړ ده چې د مرګ قطعې د لومړي ځل لپاره پکتیا کې عملیات ترسره کړي وو چې هلته یې هم طالبانو ته درانه تلفات ور اړولي وو. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې اتلو ځواکونو په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظریات مو په کمنټ کې شریک کړئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.